السلام علیکم امید کوم چې ټول به خی پی ایس ایل چې کوم ویننګ پرایز دی دا تقریبا 12 کروڑ روپۍ دی خو تاسو ته پته شته چې د پی ایس ایل پیسې څومره ګټي یعنی موږ وګورو نو د پی ایس ایل کې چې کوم یو ټیم یو پلیئر دی یو ټیم د پلیئر مطلب شاهین شاه پریدي بابر اعظم داسې چې کوم غټ پلیئران دي نو دا پلیئران تقریبا په 3-4 او 3.5 کروڑ روپۍ باندې خرچیږي یعنی داسې چې په یو ټیم کې دغه 10-15 پلیئران دي نو هغه خو ځان لر دې پی ایس ایل د ویننګ پرایز نه سیوا شو نو پی ایس ایل دا ټیمونه پیسې څنګه ګټي دوی دومره ګران ګران دا پلیئران دي دا پیسې بیرته دې وباسي د کم ځای نه او آیا یو بل شیز به تاسو نوټ کړی وي کوم ځای کې تاسو وینئ پی ایس ایل لوګو یا پی ایس ایل یادیږو نو هغه نه مخکې یادیږي ایچ بی ایل نو د ایچ بی ایل د پی ایس ایل سلسل انډینډ او د ایچ بی ایل د دې نه مخکې ولې یادیږي او دا یو ټیم څومره پیسې ګټي یعنې که موږ وګورو په 2018 کې چې کله ملتان سلطان نوی ټیم په دې کې لانچ کړلی شو نو د هغه قیمت د ټول نه سیوا یعنې 41.6 میلیون ډالر باندې دا خرچ شوی و نو دا پی ایس ایل پیسې څنګه ګټي او دا ټوله قصه څه ده دا ټول ورڅ ګورو په دې ویډیو کې Back ball, awesome. Oh! The Highlanders have won the HBL PSL 8. د پی ایس ایل شروعات په 9 ستمبر 2015 کې شو په دې کې په سٹارټ کې 15 ټیمونه د پی ایس ایل الاولنې ایونت چې کوم دا په دوبۍ کې شوی او دا ټول د دې چې کوم ارګنایزیشن د دې چې سوي زموارنه هم دا په پی سی بی باندې وي نو په وخت کې په دا و چې پاکستان ته انټرنیشنل پلیئران نه راتلل دوی دا په دوبۍ کې شوی بیا کومنګ وګورو چر دې د ارننګ سورس کوم دي پی ایس ایل درې طریقو نه پیسې ګټي یو ټی وی براډکاسټینګ کوم لیسنس ټی وی ټی وی لور کې چې هغه په ټی وی باندې را پی ایس ایل وخی خلکو ته دویم سپانسرشپ او دریم د ټیم اونرشپ د دې درې طریقو نه پی ایس ایل پیسې ګټي نو پی سی بی په پی ایس ایل کې دوا غټ سپانسر کوي کم ته چې ټایټ سپانسر ویل کیږي یعنی کم چې تاسو یې ایچ بی ایل پی ایس ایل د پی ایس ایل نه مخکې ایچ بی ایل یا کومنګا د انډیا ای پی ایل وایي نو هغه نه مخکې لیکل شوی ټاټا ای پی ایل یا یو ای پی ایل نو دې ته ویل کیږي ټایټ سپانسر نو د ایچ بی ایل پی ایس ایل چې کم دی د ایچ بی ایل د پی ایس ایل ته په لاول نیزل د 2016 نه 2018 پورې 5 میلیون ډالر ورکړي وینې پاکستاني 133 کروڑ روپۍ صرف د 2 کال لپاره د خپل نوم د ایچ بی ایل سره د پی ایس ایل سره ټچ کولو لپاره او په 2021 کې واپس ته د کنټریکټ رینیو کولو لپاره ایچ بی ایل پی سی بی ته 14.3 میلیون ډالر ورکړي یعنی پاکستانی 380 کروڑ روپۍ صرف د دې ټایټل سپانسر لپاره خو په دې پیسو کې پی سی بي د صرف 5% پیسې ملاويږي او دا نور پیسې چې کومي دا د پی ایس ایل چې کومي فرانچایزینو دته ملاويږي 95% بیا د نه بعد راځي افیشل سپانسرشپ په افیشل سپانسرشپ کې کم چې په دې ګراوند کې د ځې په سټیکر تصویر نه ښکاری تاسو ته یا په دې باونډري باندې چې کوم دا مختلف قسم د برانډونو لوګو لګیدلې نمونه لګیدلې یا چې په کم سکرین باندې غاډي سي جین پینډینګ او سکور او غیره ښکاری دا غ سره راځي یا مطلب هغه تاسو په کلیدلې تفال داندار د ټي وخت بچ راځي نو په دغه ټیم کې دا کم راځي نو دا قسم سپانسر چې کم دی دی ته وي افیشل سپانسر او د دینه تقریبا پی سی بي 300 پلس کروڑ روپۍ ګټي نو دا هم یو بل غټ ذریعہ چرکم نه بیا دیو ته د غراجی بیا بل چې کوم غټ ذریعہ د پیسو رغټل د پی سی بی نو هغه د ټی وی لیسنس دی یعنی براډکاسټینګ په کوم کوم چینل باندې په پی ایس ایل یعنی پی ایس ایل کیږي خدا خود سینه چرزان د پاره شو دا خلکو تم خود دی نو خود د پاره خو ټی وی په کار د سکرین په کار دی نو دا غره پاره چینل بیا مختلف قسمه لري چینل غوړي زمنګ په چینل باندې نشر شي خور دی ار یو چینل دانش غستره نو ډیر پاره صرف په پاکستان کې کومو ګور نو درې چینل سو سره یو ټین سپورتس یو اسپورتس یو پی ٹی سپورتس دیو سره د دې پی ایس ایل لیسنس سره دیو سره په خپل چینل باندې پی ایس ایل خود لې شي د 2021 نه 2023 پورې پی سی بی د دې د لیسنس کوم نه دا دوه چینل ته ورکړی دی او دغه دوه چینل نه دیو تقریبا 24 میلیون ډالر اغستنی پاکستانی 638 کروڑ روپۍ دا دوه چینل سره دغه دوه کال لپاره ورکړی دی خو به دا ټي وی تاسو په دومره پیسې دی لګین دا به ګټي څنګه نو واپس هغه هم دا ګټي کم چې بیا تاسو په ور نه بعد دغه کمرشل راځي نو دا کمرشل په ذریعہ ګټي یعنی ټي وی کو تاسو ګورئ صرف د یو لس سکندو کم سپانسر چې چلیږي کم وخت بچ راځي د لس سکندو نو دا غو کم نس کم ډیر چې کم نو د 15 نه د 20 لک روپۍ پوری صرف د لس سکندو نو تاسو سوچو کې دا به څومره پیسې واپس دغه نه ګټي بیا دینه بعد کوم غو ګورو کم ټیمونه چې دي نو دا څنګه پیسې ګټي ورته پیسې چې کوم دي نو دا زیات حیران کوندي تاسو ته پته وکړه چې د دې پیسې شروعات شون پته کې لول 15 ټیمونه او په هغه وخت کې 15 ټول ټیمونه ویلو چې کوم نو دا و 93 میلیون ډالر یعنی پاکستانی 2470 کروڑ روپۍ
او پاغه وخت کې دغه ټول نه ګران ټیم چې کوم نو دا کراچی کینګو کم چې په 26 میلیون ډالر باندې خرچو یعنی په پاکستانی 690 کروڑ روپای باندې خن کوس منګه خبره تریو کو چې د دې کې دا کم ټیمونه درنده څنګه پیسې ګټي نو د دې ته خلاول کم نه سپانسر چې راځي نو د پی سی بی تر پردغه نه 95% پیسې چې کم نه د ټیمونه ته د فرانچایز ته ملاویږي بیا د نه علاوه د ټیمونه چې کم نه ځان خپل سپانسر هم کوي خپل بشل سپانسر هم ملاویږي په کم کې چې دا جرسی سپانسری ټیکټ نه چې کم پیسې راځي په دغه کې دا غوي صحیح مرچنډایز کیږي دا دی چې کم دا شټونه مټونه خرچي کوي دغه لا کیچن موبایل کورونه دی چې رقم پیسې نو دا هم دغه تر رسید خور دین علاوه دی تخپل افیشل سپانسر ملاویږي کم چې پتا سو دلی دی په هلمټ باندې چې کوم لوګي دی په جرسی باندې په شټ باندې چې کوم لوګي سب په شاته لګیدلی چې مخه ته لګیدلی دا هر قسم برانډونه مختلف مختلف لوګي او په یو شرط باندې تاسو ګورئ مختلف قسم کمپنیانو دا سپانسر کړي چې څومره غټه لوګي هغه عمر لري ډېرې پیسې چې څومره وړه لوګي نو عمر لري چې کوم نو لګي پیسې ملاویږي او بیا دغه سپانسر نه بعد چې کوم پیسې ګټي پی ایس ایل ټیم نو هغه چې کوم ټیم دا پی ایس ایل وګټي کوم وینر ټیم او هغه چې دا کوم وینینګ پرایز ملاویږي نور دي نیمه ایسا چې کوم د پی ایس ایل دغه ټیم نه کلاړې نه دغه ته ملاویږي او نیمه ایسا چې کوم د پی ایس ایل ټیم دغه اونر نه هغه ته ملاویږي اوس کوم غدا یو پلیر خبر وکړو نو د پلیرانو خو چې کوم د نور طرف ته پیدا پیدا را ځکه چې یو طرف ته غوته وینینګ پرایز ملاویږي سیلری وته ملاویږي او د دې سره سره دغه برند ویلیو هم سیوا کیږي یعنی چې څومره دغه برند ویلیو سیوا کیږي هغه به دغه قیمت هم سیوا کیږي پر روان پی ایس ایل کې بیا په انټرنیشنل میچونه کې باغو ته ډیره موقع ملاویږي هغه ته بیا خپل کمرشل ملاویږي دا غنه هم ډیره پیسې ګټي بیا کوم غوګور د دې پی ایس ایل کې کوم کلاړې نه غسل کیږي نو د خپل کټګری نه یعنی پلاتینیم ډایمنډ ګولډ سیلوري او د دې سره سره ایمرجینګي دا پنځه کټګری نه پدې کې چې کوم ټول نه ټاپ کټګری دی ته پلاتینیم پدې کټګری کې بابر اعظم راځي شینشا پریدی راځي هغه څنګه چې نور کوم پلیران دي دغه راځي دغه تقریبا د 3 کروڑ خوښه په دغه شنت پیسو باندې خرچيږي دغه یو پلیر خو اوس کومه په اخیره کې بیا خبره تریو کو چې کم ټیم مطلب پی ایس ایل وګټینو په خاره خدا ګټکی کی چر مطلب هغه وګټو خو هغه ته نو رقم پیدا کیږي نو کم پی ایس ایل ټیم چې پی ایس ایل وګټي نو هغه ته چې کم دن لاول خدا غو برند ویلیو سیوا کیږي پبلسټی سیوا کیږي پینج سیوا کیږي نو دا غو چې کله دغه سیزن سیوا کیږي نو دا غو سالری مارکیټینګ سیوا کیږي نو څومره چې ډیر خلک هغه خوخی او عمر ډیر خلک باغول چې کوم دی هغه ډیر کپنین باغول سپانسر ورکه څومره چې ډیر کپنین باغول سپانسر کې عمر ور ډیر ریټ سی وای چې پبلسټی سی وای نو یعنی تاسو بلی دلی چې دا پبلسټی سی وای کول د لپاره ټیمونه چې کوم دی د غم کې یار انټرنیشنل چې کوم دی سی چې فیمس پلیران هغه خلک خوخی نو هغه راولي هغه په ټیمونه کې شامل یعنی کله چې پېښور زلمو ټیم په سٹارټ کې پرې دی په پېښور زلمو سره نو د کراچي چې کوم پلیران د کراچي چې کوم خلک نه غو به هم کراچي نه سپورټ کول پېښور زلمي به سپورټ کول دا پرې دی نو دغه شانته د برند ویلیو سیوا کېدل لپاره اوس مختلف انټرنیشنل پلیران هم راوي د ټیمونو ته دا ټول ټیمونه نو چې دا سیوا کېږي نو دغه شانته بیا غوته ډېر پیسې راځي یعنی ډېر سپانسر ته ملاويږي نو دغه شانته پی ایس ایل د ټیمونو پی ایس ایل په دغه طریقه باندې پیسې ګټي یعنی دا چې کوم د ښکار نو دا ښکاری خو د هاتیخ کران یعنی موږ ته مخ کې تصرف د هاتیخ کران کاری خو شاتر دینه یو لوی دغه شانته دنیا ده او په دغه طریقو باندې دا هغه مختلف قسم پیسې ګټي نو دا جی دا پی ایس ایل بزنس ماډل په کومه طریقه باندې پی ایس ایل پیسې ګټي امید کوم چې تاسو به پوه شئ وسته او تاسو به پوه شئ وسته چې څنګه طریقه باندې پی ایس ایل هغه پیسې ګټي نو کوم ویډیو مخه شي د خپل نور مرګور سره هم شریک کړئ ډیره زیاته مننه